د پاکستان تحریک انصاف مشر او پخوانی وزیر اعظم عمران خان د سپتمبر پر شپږمه په پېښور کې خپل ګوند پلویانو ته وینا وکړه. عمران خان د قومي اسمبلۍ د 9 څوکو باندې زمینی انتخاباتو لړ کې د هیواد په بیلابیلو ښارونو کې جلسې کړي. نوموړي د پېښور جلسې ته په وینا کې ویل چې د دوی ګوند خلاف پروپاګاندا او د ادارو سره د جنګولو هڅې روانې دي. د پاکستان تر ټولو لوی ګوند څنګه د پاکستان پوځ سره په ټکر کې کړی؟ دا د دوی دویم کوشش دی. لومړی نه اهله کړی او ورسره ورسره کوشش روان دی چې د پاکستان پوځ خلاف پروپاګاندا د لارې وجنګي. بیا د عدلي خلاف هم دا کار روان دی. دوی دا کوشش کوي چې څنګه ادارې د تحریک انصاف خلاف شي. بس دوی لوبه ګټل غواړي. عمران خان په اپریل میاشت کې د عدم اعتماد د لارې له وزیر اعظم څوکۍ لرې کولو وروسته د ملک په بیلابیلو برخو کې جلسې کړي. نوموړی تور لګوي چې د دوی حکومت بهرني سازش د لارې ختم کړل شوی، خو د مسلم لیگ نون په مشرۍ ائتلافي حکومت دا تورونه رد کړي دي. تاسو ټول تیار اوسئ، زه به تاسو ته د اسلام آباد په لور د تلو کال درکوم. هغه به د هیواد له دغو غلو څخه د بچ کولو لپاره وي. عمران خان په هیواد کې د نوي انتخاباتو غوښتنه کوي، خو وزیر اعظم شهباز شریف له ټاکل شوې نیټې مخکې د انتخاباتو غوښتنه رد کړې ده. شهباز شریف ویلي دي چې عام انتخابات باید په 2023 کال کې ترسره شي. د عمران خان د تیرو جلسو په څیر د پېښور د 9 ورځې وینا هم په ټلویزیونونو په ژوندۍ بڼه ونه ښودل شوه. په پاکستان کې د رسنیو نظم ادارې پیمرا د عمران خان تقریرونه نیغ په نیغه په خپرولو بندیز لګولی دی.